ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. عزیزانو معاشرې ته که تاسو نظر واچوئ اسبابو پسې منډې وخي، تعلیم پسې چې کم دی د دنیا تعلیم پسې ډګریانو پسې هغه منډې وخي، او خان او ملک پسې چې کم دی هغه منډې وخي. الله جل شانه هغه د دنیا او د اسمانونو د پوره دنیا چې کم دی د هغې د جوړولو نه مخکې د آسماني نظام د جوړولو نه مخکې دا خبره بیان کړې ده چې ومن یتق الله یجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وی تاسو اوس د خپل د مال د زیاتوالي دپاره، د خپل د رزق د برکت د زیاتوالي دپاره شرط څه دی؟ ومن یتق الله، چا چې د الله جل شانه دپاره تقوا اختیار کا یا د الله جل شانه نه ویریدو. ويرزقه من حيث لا يحتسب. الله جل شانه فرمای ای زما بنده زه به تا ته د داسې ځای نه رزق درکم چې ستا به په وهم او په ګمان کې به همداني، ستا به د سره په ذهن کې همداني چې زه به تاله د داسې ځای نه رزق درکم. نو عزیزانو د الله جل شانه نه یره خشیت په زړه کې د الله نه چې کوم دی هغه یره ساتل او تقوا د الله جل شانه دپاره ساتل. د تقوا یو اسان او مختصره شان معنا د الله جل شانه چې کوم حدود مقرر کړي دي د شریعت په هغې کې دننه اوسېدل دا د تقوا یو لوی علامت دی. اوس د هغه حدودو نه یو انچم چې کم دی هغه بار کېدل دا د تقوا خلاف تلل دي، دا انتهایی د تقوا خلاف تلل دي. نو الله جل شانه نه چې کم دی هغه یره اختیار کوي، خپل مرګ چې کم دی هغه ځان ته یادوي او د الله جل شانه دپاره چې کم دی تقوا اختیار کوي. د داسې ځایونو نه به الله جل شانه رزق درکړي چې ستاسو په وهم او په ګمان کې هم دي. مصطفى منبع